ګلرمونه وایم سلامونه لیک الکترومات ستړي مشه خیره دې مرمح هم خبرهونه ته په دې لا چیراتار کړو صحیح زه مې ونه اقبالم دلمرمح هم خبرونه د خپلم کلام سره په ګډه تاسو درنو یو ډول ټېډالیک په دې لچې د خبرو اترو ترپای سره مل شي مخکلي دي چې ځې اسلامي برخې مطالعه شم زه غواړم چې ګولډن لايف تاسو ته تا در وو پیښانم دا د سپرکولا دي مسولیتونه او یو نړيمنه ترې کو چې موږ خبرونه مالیس سپانسر کړي د ژوند ورځم د سپرکولا په خواندو ورو مسولیتونه نورم خواندوري کوي سپرکولا تل په وی اړه چې کیفیت زموږ دا تاسو یې منو شي جان کې نو شي جان نشا وساد محترم خراج لاس بیره باندې وخت مبارک خوشامدزې اوسې جان دی اوساد محترم باسمه انن داسې وو باس ټاکلې کېده چې په ډېرې عبادتوال باندې ډېرې ځوانانو باندې یو څناڅه به دا غېزه هم کې چې ته زمون لاله تو څه خبرې چې موږ دا کار کو هغه به مورده نه به مورده نه استي هغه به مورده مجلسونه یا مثلا مثال مثال درکمل کړه کوڅي څار کې تولید دل چې سیاسي راتې دی شې نبل تې دی چې بل یعنی ته ګناسي دي چې خپل وخت وخ زې کاول دي دیس وانه او خصوصا دا بندرونو دیس وانه کی به اندازہ زیات شي دیس وانه ته تاسو وای نه تاسو بالکل کزه تاسو نو پختنه وکم کنه چې خه مسلمان څوک ده نو زموږ تاسو په دین کې ورته جواب شوي د کنه خه مسلمان هغه د چی دې له بے معنی او فزول او بے فائدې کارونو سره خلري ووسیږي <applause> دا یو بهترین تعریف تکنه <applause> او ډیر جالب ده کیدې چې ډیر خلک به نوې وغاورې لمانه کیدې شي خلک وایي چې خمو مسلمان هاغه د چې منصب خپل وخت یم دسی دا دس <applause> او چې زکات ورکړي چې حج کوي چې مسجد کې کی ولاړی کړه دام شهیدان تم موږ مسلمان ویلې شو خو نبی علیه الصلاة والسلام چې خمو مسلمان ویریدا دای چاته ویلې ده هغه چاته ویلې ده چې هغه له به فایده او له به معنا <applause> دا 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 تا او له فزورو شیا نو څه خلری ووسی سی سیده کړه زکه موږ مسلمان ژوند چې د ډیر قیمتي دا وخت ډیر قیمتي دا د دنیا کې چې الله جل جلاله موږ تاسو ته وخت راکړي او صحت راکړي د پمږه تاسو باندې یو لوی پیرزوینه کړی دا هم دا سیده کړه یو لوی احسان ربه دې کړی چې وخت راکړي او صحت راکړي نو مسلمان د دې پرځخت پويګي اسلام دا وایي چې مسلمان باید بې فایده او به معنا شهر کي ما څلپ نو اوسيږي <applause> زکه دا خبره کړيده نبي عليه السلام فرمای من حسن اسلام المرء ترکه ما لا يعني دیو انسان دي دی خوالي دي مسلمان دي خوالي لپاره کنه چې خو مسلمان ته جوړ شي دا ضروری ده چې دې پری دې هغه سچ ته د تا غټن راسي وخت زين شي سیدکه ولې وخت به زين شي زکه چې وخت ډېر زیات قیمتي دی او د وخت په اړه په اول الله جل جلاله د قهمت پوره زمندۍ تر وخت به یو انسان حرکت نشي کولای تر څو چې جواب نه ورکړي چې تا دا وخت په سکه مصرف کړي په سکه دی لګولې په سکه اندازه باندې تېر کړ دومره کافی اندازه وخت می درکړي کنه اخر دی په سکه کې مصرف باهانی عزونه ټول عمرتابهانی کولې عزونه دې کول او شکایتونه دې کول چې موږ باندې صح حالت ته ته موږ له حالت نه خبر نه مو خو غمجن یو غمزه پلي او غریبانی او کار نشته دې په خاطر ته کراناس پیتاوي ته دې ښه ډډوالي وکنه او سهار در باندې مره خطو تر مازیګره پوری کله یو ته ګوره کله بل ته ګوره او یا کرا ناسې بس فکر په ټول ورځ دې په سوچونو فکرونو کې تیر وره کنه نو هر هم ستاسو ژوند کې څه شي وو نوې کسوک واری چې اسلامي ډېر خووسیږي یو خمو مسلمان ووسیږي نو هغه باید له بی فزولا او بی معنا او هر شي نه چې د پد درد مننه لګي بهتر نلري ووسیږي یعنی بیکاری په وخت کې څه کول په کار دي د بیکاری په وخت کې حد یاقل دمر خو باید انسانو کې چې کتاب ولولي دونه کول شي چې چی د الله جل جلاله ذکر وکي یعنی یو عالم یو خبره کړو په ما باندې ډېر زیات تاثیر وکړي سیده وایي دما په عمر کې دس ل هغه نشته چې هغه کې ز به کار ووځي او یره نزایش حتی چې د چاته انتظار هم کوو کنه انسان د کنه کلب تانه هم وخت زای کیږي کله سړی انسان خسته شي ګوره یو سړی ته زراغلن دلته انتظار ماغه اوس معلوماتینیک انداسي ده کنه کله ناکله یو ځکی د مونږ یو اداره کې کاری ورشپ نووبت کې ولاړیو نیم ساعت یو ساعت انداسي ده کنه نوอัลتا ویزدی الله جل جلاله او ذکر کو ماشاالله تاسومره خو دې الله ل ذکر نه پورته بل څه شېسته هغه چې وایي هم ثواب هم خورما ثواب هم خورما کنه تا لته انتظار کې دې الله ذکر کوا دغه انتظار هم په تابندې اسانه کیږي ځکه ته فکر کې چې ز فل حال یو لو وکړ انجامومه زما وخت نه زې کې وایي الحمدلله سلیری ساته زما وخت نه زې کېږي زه هر وخت خوشحال یم دا ذکر کومو تاسو کو مثلا یو نه پر په دوکان کې نسته مشتری نسته کتاب راوخلویل ول کنه یو بیان وabre یو خبره وabre ذکر وکه صرف په اخرت کینه په دې دنیا کې مستا په درد لګي په دې دکان کې به الله برکت اچي بل څه به ته زذکه او کینه او سبزدک د یو چا خبره غوړې د نور خلقو تجربې ول ولي چې نور خلق څه شي کې په دنیا کې څنګه پرمختګ کړي دا څنګه مونږه د اخرت لپاره یو څه ذخیره یو څه خبره به راولې شو ابن مسعود رضی الله عنه دا یو ستر صحابي او دې ستر انسان تیر شوی هغه وای و تر ټولو زیات چې ما خفکوي هغه څه شې تر طول زیات مې چې خفه کوي هغه دا 40 مره باندې راوخیزي او نه مره باندې راوخیزي او یو ورځ د زمال عمر نه کم کی او د اخرت لپاره بیا مې سم نکړي د اخرت لپاره هیڅ شی په زیات کړي نه او رز مې بیا هم د عمر نه کم نشي که فکر وکړي تاسو محترم په بښنه سره خبر مې دیول نه د غوس وحکه هڅوک سره ماي گزاري اخرت ته نکړي ن بالکل ډېر نه لېروه تلای ډېر خپل د ژوند په جنجالو کې داسې راګرځي دی چې هیڅ په یاد نه اخونه کچیر تعالی تعالی ترجو کې خامه خی پی دی واقعیت موږ دا نه وایو چې صرف شپاو ورځ په دې فکر کې اوسېږي کنه او تشویشونه کوي غمونې کوي د آخرت په اړه زمونږ ستاسو د ژوند د ژوند هم خیر د جوړ کې دا دنیا هم جوړ کې خو آخرت خو هم هې روي کې اصل ژوند هم به هې روي د قیامت په اړه باندې الله جل جلاله وسنا شنا خبره کوي او هم یسترخون فیها و په دوزخ کې به خلک چیږي بوغاري وي د سن پر ربنا اخرجنا و یا الله مونږه و باسل د دوزخ خسته کوي دی الله په چش ترا وزلې دی دوزخ نا عمل صالحا یا الله مونږه غوړو چې نیک عمل وکړو د وی ارمان او لوی افسوس او حسرت دی هوی دادا چې په ذوځخ کې کوي الله مونږ دې ذوځخ نه راو باسه چې مونږ نیک عمل کوی الله او بیا د ارمانې منو پوره کیږي ارمان بیا اس وخت کې نه ځکه د قیامت ورځ یوم الحسره وای یعنی د افسوس د ندامت ورځ په دې ورځ مې ټول خلق افسوس او حسرت کوي چې هאי کښ د دی دې ورځ لپاره ما آماده نه وي صحیح و صح. نو مونږ تاسو ته اسلام دا خبره کړې و چې همیشله پاره په لټه کې وڅېګه دې هغه سچ ته تاګټره شي ت هغه ته طبي عليه السلام فرمایي کې هر څه چې ما ينفعك دا سې ته تا ګټره سې تل دیغه په لټه کې وسیګا او مېربانيو کلو فزول او شيرن لری وسیګ بالکل فزول شير څنګه کېدای شي د نورو خلقو په ژوند کې مداخله زه هم شي ته په سوچ کېم چې ته څنګه مزوکه کېبې نه کې کار به څنګه حلال وي کې حرام پیسې دې لګومې پیسې دې لګومې دا موټره دې لګومې څنګه پاره دې مخکې ته ګورونته دې ګوره وسته ګوره ټول عمر ستا په سوچ کېم بس خپل ژوند نه راهیر د خپل ځان نه راهیر ده دا ګور ده بې معنی شي صحیح شو کنه همیشه لپاره په دې فکر کیم چې دا وطن ولنګ جوړي وطن ولې دسیده ابلان کید پلارو کوسو کې ناس تم او بس داخذ ګورم با چیرته زی داخذي دا ولې لکور راوځي چیرته روانه ده سره کوم روانه ده ولې چادر دې سي اغوستي ولې حجاب لاغوستي ولې چادرينه اغوسته شپه ورځ په دې سوچونه کې دا بیمانه شیندي چې چیرته زمونږه وسره سیږي چې او چاته خبرو کوو ډیره خره کړي د نورو خلکو پوجون کې شپورس به د خپل ذهن خراب نکو په دې معنی موږ هم خفه کیګو هم مو زين خراب کی هم الله مکر بیا غیبت ته خبره رسیږي امر دروغ ته خبره رسیږي <applause> شپورس به دروغ او غیبت ته په وروسته جوړ شول دی نه نو راځي چې واقعي ژوند تراش واقعي ژوند ده چې اول خپل ځانونو پر اسلاق او دی وخت په اهمیت باندې باید پوه شئ سید کنه بیا موږ تاسو ته دلته وخت نه کم وخت الله جل جلاله و راکړی مخکې دينه چې ډیر زیات پیښمان شو مخکې دينه چې بیا د قیامت پر رزمندی حسرت وکوي خو خالص الله لړم ما خوش باور سه دي پیسې په اړه سوچنه کوله اس مم نه وکړی کړه پیسې په اړه سوچ کیو پیسې خو وګټکړی غريبيو کپ غريبي مشهر میګه کار او کا زحمت او باسا دا دنیا دی عمل دنیا دا دا دنیا دی کخ دنیا دا حاصل به ان شاء الله مونږ و تاسو مو د قیامت فورز باندې بيوي بشکه یعنی استادک تاسو دامن نوای چی مکوې بندارونو بندار نه هم خپل بندارونو مکوې په انداز وخت مخبل خير کې په خوشاله تیر کې په دوستانه فضا کې تیر کې او هر زبان هر قشر دي دي اوسنیو نسل م. کچیر ته تر ټولو به تري نه دوست هغه دوست چې پر خدا. دی خدای په لار روان وي پیدا کی ځنته نو ان شاء الله دا هغه پرخويز کلا استون جن رفيق بالکل یعنی زه خپل باندې بندارو نه کوم زه هم خوشحالي ته ضرورت لرم ملمانه مریزات مل خو خيزم بل جبل چا کر ورسم صحیح شو خدا هر څه په اندازه هر یو کار چې مونږ او تاسو یې کوو بيد فکر پکې وکړو چې د دې دنیا ګټه شپه د دې دنیا کې او کنه د دې دني د دې کار ګټه شته ماته په دې دنیا کې او په آخرت کې بالکل په دې فکر پکې اوکې اداسې کارونه ان شاء الله خیر وسه وسه یعنی پارسبانه شکر ويستل مونږ ته اړین دي او شکر په دې با سچې لمر مخام پرونه ته داسې مل مل رچې او ستوري ان شاء الله سيږي کومه مستاسو عزت خیر وسه ډېر زیات مننه مستاسو سلامت تل مدام شکرګزار اوسئ دې ماته الله سره بیا تاسو ټول تار کلاي لاړو شیوي لا نده مڅه بیرته راګرځم